یو بله مسئله دی عزیزی مولا، دا بیان کړی چې ښځه او خاوند یو ځای غسل نشي اخیستلی. نو دم بې دلیله مسئله ده محترم ورونو. مشهور حدیث دی، عاشر لنا فرمایي چې ما نبی صلی الله علیه وسلم به یو ځای غسل اخیسته، ما به ورته چې دا علي دا علي، ماته اوبه پرېږده. نو نه پوهېږو چې ډېرې ښځې او خاوند سره ولې هسې دښمني ده، هم چې وفات شي غسل نشي ورکولی او هم په ژوندون کې ورسره غسل نشي اخیستلی. نو دا بې دلیله مسئله دي محترم ورونو. مسند احمد کی حدیث نقل لے عشر لانا سر خوگی دو وی وارعسا وارعسا سر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم چی لو متی قبل لغسلتو کی وکفنتو کی کچھ دمانا مخ کی مرشو زبا غسل درکم وکفن با درکم نتسنگ گورا نبی صلی اللہ علیہ وسلم در مرگ نبس ورتو وی اگر چی دان دا مقلدین و مذهب خلاف دا گوی چی خزا خامن تا غسل نوشتی ورکا وی خاون خزی تا بدلیل مسئلہ بیانی او دا نبی صلی الله علیه و آله چې تو وفات چې ولې خو زه به مذهب غسل لرکم. هم نسی اسماء بنت عميس نقل چې ان فاطمه رضی الله عنها اوست يغسلها علي رضی الله عنه، وغي ودا وصيت کړي چې ماته دي علي رضی الله عنه غسل لاكي. هکار روایت دی محترم ورونو. حدیث به حقیقي منقل در قطنه کې منقل دی. نو دا جایز دی محترم ورونو په ژوندون کې هم د خپلې ښځې بدن ته یو ځای غسل اخیستل، او په مرګ نه پس هم ښځه خاوند ته غسل ورکولی شي. ابوبکر الله عنه وصیت کړی چې کله زه وفات شوم نو زما ښځه دې ماته غسل لاکي. اسماء بنت عميس دا حدیث په موطأ امام مالک کې نقل دی. جابر بن عبد الله وصیت کړی چې ماته دې خپله ښځه غسل لاکي. مصنف ابن بشیبه دریم جلد 209 صفحه کې دی. ابو موسی شعري غسل وصیت کړی چې ماته دې ښځه غسل لاکي. دیکھیے هیڅ باک نشته محترم ورونو، مطلب شرعاً دا جایز دی. همداسې ښځه چې وفات شي خاوند غسل ورکولی شي، لکه مونږ مخکې مثال بیان کړ چې علي رضی الله عنه او نبی صلی الله علیه وسلم عاشر الله عنه ته ویلي چې زه به غسل درکمه، او فاطمه رضی الله عنها چې وه علي رضی الله عنه لمبولی او غسل ورکړی و. نو دا شرعاً جایز دی. ابن عباس ته نقل دی، فرمایي چې الرجل چې دی حقه په دې معنی ډېر حقدار دی چې خپلې ښځې ته غسل ورکړي. ابن بشیبه کې دا روایت نقل دی محترم ورونو. دا بې دلیله مسلې دي چې تقلید د وجې نه خلق من الذي أساسي لذهن ذي طرف طور غليده. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. چکل خزا وفات شي نو خاون ورته غسل ورکولی شي کنی شي ورکولی، په دې کې یو د امام ابو حنیفه رحمه الله رایا ده. د امام سے په مذهب باندې خاون خپل خزې ته غسل بعد الوفات نشي ورکولی، او د نورو امامانو په نیز باندې خاون خپل خزې ته د وفات نه وروسته غسل ورکولی شي. د دې نورو امامانو د پاره مشهور دلایل تقریبا څلور دي، لیکن په څلور وړو دلایلو اعتراضات دي. له دې وجې نه استدلال نه صحیح کیږي. یو استدلال د دوی لپاره د حضرت عائشه رضی الله عنها په حدیث باندې دی. د حضرت عائشه رضی الله عنها سر درد کولو، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سر درد کولو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عائشه رضی الله عنها ته وفرمایل چې ان مت قبلی فغسلتکی وکفنتکی. اے عائشه، که ته زما نه مخکې وفات شوې نو زه به تا ته غسل درکم او تا ته به زه کفن درکم. نو وایي د دې نه معلومیږي چې خاوند خپلې ښځې ته غسل ورکولی شي د وفات نه وروسته. لیکن دغه حدیث قابل د استدلال نه دی. یو خو د دې وجه نه چې دا د سر درد واقعه په صحیح البخاري کې ذکر شوی ده، لیکن دا زیادت په کې نه دی روایت کړی. او د دې وجه دا ده چې په دې زیادت کې ابن اسحاق متفرد دی، او بیا د ده عنعنه په کې ذکر شوی ده. اسحاق چې په کوم روایت کې ابن اسحاق چې په کوم روایت کې متفرد شي نو داغه تفرد غیر صحیح وي، خصوصا چې کله په حدیث کې د ده عنعنه ذکر شي. نو یو پکې تفرد د ابن اسحاق دی او بل عنعنه د ابن اسحاق ده. دی د استدلال د قابلیت نه دا حدیث ویستلی دی. دویم دا ده چې کچرته دا زیادت ثابت هم شي نو دا د احناف او د مذهب او د مسلک مخالف نه دی، ځکه غسل توکي د دې دوه احتمال دي. یو دا ده چې غسل توکي مباشره، دویم دا ده چې غسل توکي توليا. یعنی یو احتمال پکې دا ده چې حضرت علي په خپلو لاسونو مبارک خپلې بيبي ته غسل رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپلو لاسونو مبارک خپلې بيبي ته غسل ورکي. دویم دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپلو مبارک لاسونو غسل ورنکي، بلکې صرف تولي د غسل وکي، طریقه د غسل بل چاته وخی او امر په غسل باندې وکي. نو او چې موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم په عاداتو کې نظر وکړو، نو پیغمبر علیه السلام چرته مړي ته غسل نه دی ورکړی. معلومیږي دا چې د غسل ټکی ترجمه
دانه ده چې زبه تا ته غسل در کوم مباشرتا په خپل لاسونو باندې، بلکې د غسل توکي معنا داده چې زبه تا ته غسل تولیا در کوم، یعنی زبه متولی د غسل ګرځیږم، زبه امر کوم طریقه د غسل به ورته ښیم. دویم دلیل د حضرت فاطمی رضی الله عنها د غسل واقعه ده چې غسل علی لفاطمه، حضرت علی رضی الله عنه خپل بیبی حضرت فاطمی رضی الله عنها ته غسل ورکړی دی. وګوره عزیزانو، د حضرت فاطمی د غسل په باره کې څلور قسمه روایت دي. یو روایت دا ده چې اغتسلت فی حیاتها، حضرت فاطمی رضی الله عنها په خپل ژوند کې خپل غسل کړو او بیا دا وصیت کړو چې زما د وفات نه وروسته معمول وڅوي. دا روایت زینعی ذکر کړی دی. دویم روایت د حضرت فاطمی رضی الله عنها د غسل په باره کې دا ده چې حضرت فاطمی ته ملائکو غسل ورکړو، غسلته الملائکه. وګوره تذکره خواص الامه لسبت ابن الجوزی، اکثر علما په دغه دوړو روایتو اعتراض کوي. دو روایت نور دي. یو روایت هغه دا ده چې حضرت فاطمی رضی الله عنها ته ام ایمن غسل ورکړو، دا روایت سندن صحیح ده، قوی ده من حیث الروایه. دویم روایت څلورم تقریبا څلورم روایت په کې دا ده چې غسلها علی و اسماء، دی دواړو ورته غسل ورکړو، حضرت علی او حضرت اسماء رضی الله عنهما دواړو ورته غسل ورکړو. او چې دی دواړو ورته غسل ورکړو نو په دې کې به درې احتمال دي. یو دا چې دواړو مباشرتن ورته غسل ورکړی دی. دویم دا چې حضرت علی مباشر حضرت اسماء معاونه وه. دریم دا چې حضرت اسماء معاونه وه او حضرت علی رضی الله عنه مباشر. صحیح روایت دا ده چې غسل حضرت اسماء رضی الله عنها ورکولو او حضرت علی رضی الله عنه پکې معاون او بای اچولې او نور کومک د غسل په باره کې ورسره کولو. د دې لپاره قرینه دا ده چې حضرت اسماء رضی الله تعالی عنها یوه ورځ حضرت فاطمی رضی الله عنها ته تابوت جوړ کړو، حضرت فاطمی رضی الله عنها د حضرت اسماء ته ذکر وکړو چې زنانه وفات شي او څادر ور باندې د پاسه پروت وي، نو دا څادر د ده د بدن حکایت کوي، یعنی بدن ترینه ښکاري، د بدن اندامونو حکایت ترینه کوي. نو بیا حضرت اسماء ورته د تابوت شکل جوړ کړو. نو حضرت فاطمی ورته وصیت وکړو چې همداسې تابوت بیا ماته جوړ کړو، ماته بیا غسل هم تراکه. نو صحیح دا ده چې حضرت اسماء رضی الله عنها دا غسل ورکړی دی او حضرت علی رضی الله عنه پکې معاون دی. بهر تقدیر روایت پکې څلور دي. یو دا چې په خپل ژوند کې په خپله ځان ته غسل ورکړو، دویم دا چې ملائک ورته غسل ورکړو، دریم دا چې ام ایمن ورته غسل ورکړو، او څلورم دا چې حضرت علی او حضرت اسماء رضی الله عنهما دواړو ورته غسل ورکړو، خو حضرت علی پکې معاون او حضرت اسماء پکې مباشره وه. دریم دلیل د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه روایت ده چې حضرت عبدالله بن مسعود سب خپلی بیبی ته غسل ورکړو، لیکن امام بهقی رحمه الله په دې روایت په باره کې فرمایي چې دا انتهایی کمزور ده، قابل د پاره د استدلال نه ده. همدا حدیث په بهقی کې ده او بهقی په جرح او اعتراض کړی ده. څلورم دلیل د حضرت عبدالله بن عباس په حدیث نو څلورم روایت پکې د حضرت عبدالله بن عباس رضی الله عنه حدیث ده چې الرجل احق بغسل امرأته، سړی د خپل ښځې ته په غسل ورکولو باندې احق ده. لیکن دا روایت حجاج بن ارطوات عن داود بن الحسین عن عکرمة روایت کړی ده. علما فرمایي چې ما روا داود عن عکرمة فمنکرون، داود چې د عکرمة نه کوم روایت وکړي دا منکري. ابن عوینه رحمه الله فرمایي چې كنا نتقي حدیث داود، دا داود د روایت نه به مونږ ځان ساتلو. او امام ابو داود رحمه الله د دې روایت په باره کې فرمایي چې ليس بالقوي، بهر تقدیر که صحیح شي نو دا حدیث هم په تولی ورحمل دی، په مباشرت نه دی ورحمل. یعنی الرجل احق بغسل امرأته توليا لا مباشرة. دا احنافو د پاره دلایل ډیر زیات دي. یو دلیل د حضرت عمر رضی الله عنه، د حضرت عمر رضی الله عنه په قول کې راځي چې كنا احق بها حين كانت حية اما اذا ماتت فانتم احق بها، کله چې زنانه ژوندۍ وي نو موږ ورباندې احق یو، چې وفات شي بیا فرمایي چې تاسو ورباندې احق وای. دویم د احنافو د پاره دلیل دا چې د ښځې د وفات نه وروسته نکاح نه پاتې کیږي، ځکه چې د دې ښځې د خور سره د دې خاول نکاح جایزه ګرځېږي. دارنګې د دې نه ماسیوات څلورې زنانه نور په نکاح کولی شي، نو معلومیږي دا چې نکاح باقي پاتې نه ده. که ته اعتراض وکړي چې میراث خو باقي پاتې دی، نو ګوره میراث دا د نکاح بقا نه غواړي، بلکې د میراث دپاره دا نکاح په منزله د علت معده ده. علت معده چې دې معدوم شي نو بیا به ثبوت د میراث موجودیږي، علت معده ده.
او دارنګي چې کله خزه وفات شي نو محلیت د نکاح باقی نه پاتې کیږي. نورم ډیر دلایل دي د احناف د پاره. سبحان الله.